لنګ چې دا 1,10,000 1,00,000 او 10,000 روپۍ د دې بای کوي دا پیسې څومره کوي؟ درې سیره پی کوي. خفه د نیوارۍ ها دا کوم نسل دی؟ دا پیتل. ها پیتل دا سپینه پسو ده. د دې سپینې مور سړي ته 1,00,000 روپۍ ویلې وې. هغه ماته ویا ها 1,000 په دې راغلي په دې 1,000 اوس راغلي. ها ولکه لګرین چې کم ونو مارم نه. ها حضرین السلام علیکم. علی حضرت بادشاہ صاحب پر خدمت کی حاضر دے سیفن منڈی دا د چیلو منڈی دا نن بتا استاد لنگی بلار بے او بوری چې کوم سره بچی نشته ته بوری وای دا غی ټول ریټونه ماخله ما تاسو ته تفصیل اپډیټس تر کومه خیبر سوشل ٹی وی ګورئ لایک کړئ سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن پرس کوئ تاسو ته فریش نوټیفیکیشن راځي پر روزانه روزانه نوې ویډیو باندې تاسو ان شاء الله راځي دا سیفن منڈی دا ټلیفون نمبر به تاسو ته ملاویږي ان شاء الله. ها نو ګورئ موږ سره راځي بلار بچې د سپینه دې کې څومره ټیم دی؟ دې کې تقریبا 20 25 دین دی پکې. 20 25 دین تا قیمت څه کې؟ 120 120 اخیری اخیری 90,000 90,000 فائنل. او دا چې دا ګوره دا څومره مو دې وشو لنګې دو دې تقریبا 17 میاشتې شو لنګې دو او پای به څومره کوي؟ پای به له 100 پای کوي. یو 100 پای یو 100 پای وکیا په سوې دې 45 به کوم 45 اخیری اخیری چې 35 کوي نور تقریباً او تاسو سره مخامخ د چیرې دي د تور ا دام بوري دي دغه په سورې دا غي نه بنم دره دا یوي دې لیست له 7,000 روپے او اخیری به اخیری چې 50 50 کین ورکوم 50 50 ګولان چې کوئی غټه غټي دي ماشاءالله نه چيلي کې دا پيو چيلي هشتا سمره وکي پي تقریبا دا یو ولد بس دا پي دا مل کې لو پي پي په دمه بوري ها واخه پي دا ټول پیتل نه سلی باول نگر مندر سره راوسی ها جی سره نورم دي نورم دي سره دا دیوال سره یو ولاړه دا دیوال سره چې دا ګمبور دا بوله دونیم کیلو پای کوي دونیم کیلو ها جی ها ماشاء الله او دا ګمبور دا ګمبور دی ګمبور هغه ته چې بچي وسره نه چې بچي وسره نه زاړی دا زاړی د سمره مو دی دا کچلنګ تقریبا د شلو ورځو لنګ خو بچي وسره پنجاب کې یالته ګران خرسي یالته دي سر شي پنجاب کې بچي ګران پنجاب کې بچي تقریبا د یوې ورځې بچي 10 15 باندې خرسي او نو دلته بچي پنجابیان بچي بیل خرسي ها او دا څه کاری دا غته دا هم ځاله ده بوره ده بغیر بچي ده دغه سو ده دغه 75,000 75,000 نو 60 کوی وکیږي دا دا چې 55 50 55 دا غم کین ورته 50 55 تاسو نوم دی جما ګلشاد او ټلیفون نمبر 03411 4853 026 چرته اوسی تارو جواب کم نسل به جن لا مولا جان ته نسل بیتل نسل دی او بلار غره نا دا بچی باندې نن راش په وو نسل ها لګنا اوس بیا وڅه ده دوار کې دا و ګور په کوي ها صرف په کوي ها څومره په کوي یار دا بس سر یو نیم سر کوي دي او دا یو خرڅه کې دوار دوار هم خرڅه و یو د دې چیرې سر یو دې پنځه اخیری او د دې چیلي چیلي ما بیا بیا لنګ چې دا 1,10,000 1,00,000 او 10,000 روپۍ دې پای کوي او ها ماشاءالله او دا پیسې مو کوي ماشاءالله درې سر پای کوي خپه د نیوارۍ ها دا کوم نسل دی؟ دا پیتل ها پیتل او دې سر خو کې لا تور چې لږه ده په سور کې دا غونډه یو قیمت دی لکه 1,00,000 روپۍ په ټول یو ریټ دی نو دې کې بیا ریټ بکې ها ما خبرې کو 1,00,000 روپۍ د هرې چیلې وي او دې کې بیا ریټ هم کوي نو هغه دا غټه غلان چې دا دم په یو ریټ کړه 1,10,000 خدا 90,000 کړه 10,000 روپۍ دا بلر بلا نه نه دا بوره نه بوره دا څومره پې کوي دا دا سلور سره دوه 2 کیلو پې د یو ټیم کوي دې کې لنګي سودي دې کې دا ولنګي دي ها دې لنګي او دې دا وو قیمت کې فرق کیږي بلر فرق نشته صحیح ده او ستاسو نوم سره نما نوم پپو ټلیفون نمبر 03 1 8 9 6 1 3 4 9
ایک تاسو ټلیفون نمبر اوریدو چیلیان تاسو وکړه او بچی مو سره دې کړت سره تاسو ګوره چا پیر او سره بچی دې استغه است بچی دې دا دایو چې دا کوم مسلې نمو کیچی نمو کیچی نه د څومره مو د ټیم په څومره بلار دا یاره دې کې به اوشن دې چلو دې بي او به دې 110 110 که بیا ته ماته مجموعه ته ورغو چې دې کې څومره رعایت په یو ساده کې کې دې څه خو کې دا بل غټه چیلې شه دې څه دا ځوان دی یوري ها دم لا دا په دې کې داسې تاسو اندازه کیږي چې دا به څو ریکارډ یې چې څو بشي راوړي دغه بشي راوړي ها ها دا بل دا بل دا یاره مو خپل په تل کې او پینځه پاز وایو غوا اتیا ها دوا اتیا په دغه کې بس مونږ ورکو دا سپینې په څو ده د دې سپینې مو سړی ته یو لک روپې ویلې هغه ماته ویا ها ویا غره په دې راغلی په دې ویا غره اوس راغلی ها ولا کله کې وینځې کمونو مورم نه ها ها صحیح په دې کې ټول نه ګران پر کومایو دا دا ها دا په سودا دې 20 پر یو لک شل روپۍ دا به څو پوری کی انځا کې وې او دې کې ټیم څومره یې یاره دا با دا میاش اړې دې کې یو میاش ټیم دې رنگ بلار بلار بای کای کنه بیا خبر خلق بل رزق او دا غته ګوري کنه مله ګاډ پورې د چې ته ګاډ خبر نه ده زه خبره نصیبه خبر یمون پکې دا بچورې ز راځي کنه دې کې ټول نه ځان کوم دې کې ټول نه ځان دا پکې ځان دا پسو ندی بس دا 65 منټ کې را مون ورکو او دا غره دې کې پسو نه دا به غشل و دې پیندل پیندل شل و دې کم ټیم دې ناظرین د تاسو کتلې دا بلار به چلی دي او دغه میاش 1500 ورځې په مختلف د کې ټیمونه دي قیمتونه هم تاسو خپل ګرام په تاسو کته ارزان هم تاسو کته دا بلار به او پنجابی نسونه دي سندی نسونه دي اسف خان ټلیفون نمبر وایو 0345 81 94 913 ناظرین اسف خان منډای د چیریانې موږ تاسو خو او تاسو ګورې خبره سوشل ټی وی د چلو دا ولانزم تاسو چک کوئ تاسو ته مالکان خپل دا غټي مونږ موي چې دې کې څومره ټیم دی نو که تاسو خو خيږي دا تاسو په دې سره په ټلیفون باندې هم رابطه کول شي او خبر سوشل ټی وی سبسکرایب کړئ لایک کړئ او بل آیکن پرېس کړئ چې تاسو ته فرش نوټیفیکیشن راځي مونږ ته ځلم تاسو ته خخه ساروی لنګي چلے کولې وی بلار به پکې هم دی بورا پکې بورا هغه ته وي دا اردو ولا بورا نه بورا مطلب دا دی چې دې بچي او دې سره نه یا بچي دې وفات شوی یا دې مالکانو فات کړي نو ته بورا وي خدا پې کوي د پې کوي څه پکې د 2 کیلو پورې هم کوي د چیل یعنی تاسو ور د مالکانو وي چې د 2 کیلو یو نیم کیلو 2 کیلو پورې دا پې کوي نو که تاسو خو نو دا پر ټلیفون نمبر وسره رابطه کولای شئ او خبر سوشل ټی وی سره ضرور رابطه ساتئ ډیر زیات شکریا